وی سمره دا کار سړی هم زه سمره بیکار اگرزم پدې وطن کې به تر سو زه خود ازار اگرزم زین کړی اسی ما خواسی به موهار اگرزم مطلب می داده چی بیمینی او بیار اگرزم عمر می کم دی خو حالات را گیر کړی ما دا چی ټیټ گرزم نو دا د جون د بار اگرزم چې می وطن هم خپل دی هم می وسایل خپل دی نو بیا پدې خور زولی به اختیار اگرزم عبد ملنګ د مدو مدو نستړی ما عبد ملنګ د مدو نه بی قرار اگرزم وی عقل می هلو تا گنگسته بسته اوده می هغسی اولسته بسته ری بار یار پا جرگو نرا درومی ما پری هم کڑه بلاوسته بسته پختنو موج نه یو بل پزمکو پختنو موج نه یو بل پزمکو دا خدای و رسولو منی بسته بسته قربان شم مینه مینه نه پیجنم زړه د باور په چړو غوسته بسته ته پوسی مکه وابد خانه دی ماته پتا پسی تس نسته بسته سو شیرونه بنورو یعنی وی د چا په جون کې به مې ولی اهمیت نه وي که چرته جون خانه خراب مې د غربت نه وي مونږ به د غیرو په نصاب ولی یقین ساتلی که د تاریخ په کتابونو کې خیانت نه وي یا لیونی وی د مذهب د پابندیو خلاص وي یا مې د جون په لاره چاته ضرورت نه وي زه کله کله د پراق له درده داسې یم ویم چې بالکل تصور د محبت نه وي خیر دی که هلته یې په برخه کې جنت نه وي خو چې په بعضې خلکو دلته مصیبت نه وي عبد ملنګ به په دې دور کې خپولی وي چې یا دا ښکلی نه وي یا پکې نفرت نه وي.